کلچی یو افیسر دی گورنمنٹ افیسر هغه ریټایرډ شو هغه وسونه وخت هغه د پر پکار دی چې هغه بیا دغه نه سلیکشن ته ودرې دی تاسو ته اس دغه شتي اند وسونه پیسته دا مېر د پر زاد می دره بیا کم ځکی پیسته مکه هم بدل تر راځي خلکو دا یو افوا خور د چې پرس کا چا دون او تو نواغستان کړه دی نه کم واغسم هغه جیل ناظم او نائب ناظم وس مېر سیستم راغلی هلمن مدہ میر مان رحیم السلام علیکم گراؤنڈ کتون کو ٹائم ون ٹی وی تپراتک تاؤس تیوزلے بھی آپ پخیرالے وائیو سنگ جی تاؤس تا معلوم ادا چی بلدیاتی الیکشن کے پی کے فیز ٹو تقریباً رانیز دے دے بلکہ 27 مارچ مانی کے دن کے دے الیکشن ڈے بھائی دہاغے پا حوالہ سرا نن زمنگا پروگرام دے نن پروگرام خصوصی دہاغ خلق دا پارا دے کم خلق چی دا پا الیکشن کی با امیدوار جوڑی گی نو څومره چې هم امیدواران دي د هغوی لپاره الیکشن کمیشن ته سونه ډاکومنټس پکار وي که هغه یوت وي که هغه جرنل وي که هغه میئر وي که هر قسم وي انشاءالله د دې ټولو کوېسچنز باره کې د دې چې کوم سونه هم سب پکار دي الیکشن کمیشنر ته د هغې رهنمایي به کوي زموږ سره جناب ډسټرکټ الیکشن کمیشنر امجد علی صاحب زموږ سره موجود دی امجد علی صاحب السلام علیکم ډېر مننه چې تاسو موږ ته ټایم راکوم امجد علی صاحب دا راته وایې پاول کې چې مخکې یعنی تقریبا 2016 کې اور 2022 کی جکہ الیکشن کی ان کے ددی پڈان چکی ڈیفرنس سر ایمن بسم اللہ الرحمن الرحیم مخ کے جن 2015 کی بلدیات الیکشن شو جی جی پاغی کی ڈسٹرکٹ کونسل ہو لاندی بیاور پسے تحصیل کونسل ہو بیاور پسے ویلیج کونسل ہو جی جی دیزل ڈسٹرکٹ کونسل اگر ختم شوے دے تحصیل کونسل دے او لاندی بیا ویلیج کونسل دی او نائبر ہڈ کونسل دی دارا تو وے چی کم چی لگا پخوابا یوت بو جنرل بو او کسان بو نو آیا داغی ویلے کی گی چی داغی کو مقدار کی ہم سے کمی زیادتی راگ لے دے نو دارا تو لگ ایکسپلین کے دا وومن والا پیزنٹ ورکر یوت مینارٹی والا ہما سیم سیٹون دی جنرل سیٹون کے فرق راگ لے دے چاہا مخ کی پاپولیشن باندی تقریباً 10 جنرل امیدوار ڈیزل دا ٹولو دا ویلیج کونسل کا نیبرہڈ کونسل دے ویلیج کونسل دے ہر سمرہ پاپولیشن دے دا غیب سیم جنرل سیٹ سی تین دری سیٹوں دے جی جی دا عام دا پارا او کا اقلیت و سرشی نو بیا اقلیت و عام اقلیت زان سیٹ تے آگا یو پہر یو ویلیج کونسل کی دی کچتا وٹران وی دا آگا نال تا بودری کے کنی نو بس آگا بخالی پاتی کی آگا بخالی وی یوت بسیم وی یو دی دا یوت تا پارا یوت سیم دے دا غی دا پارا عمر چکم دے دا 21 نا دا 30 ایئرز بلو دا 30 نا کم عمر چکم دے آگا با امیدوار جوڑی گی کچھری زیاد وی نو آگا بیا امیدوار نشی جوڑی دے دا 30 ایئر نا چی زیاد وی نو یوت امیدوار دا 30 نا بلو دا 20 نا ایباو دا 21 نا زیاد او دا 30 نا کم جی جی پخوابا ناظم و نائب ناظم وس میئر سسٹم را گلے حالی من نو دا میئر سسٹم لگ میئر سسٹم دا پا ڈویزنل ہیڈ کوارٹر کے چکم زلہ وی بیا دا غیب زلہ کم تحصیل وی مین لکه کم د ډیسټریکټ تحصیل وی لکه دلته کې چې موږ واخلو په بټخېله د زمګه په دغه کې جی جی دا سې دوه تحصیل نور هم خپل ته مثال خبر دلته خو دغه نشته په ډوین نه ریکارډ لکه سواد کې سواد چې کم تحصیل دی جی جی نو هغه الته چې کم دغه نه اته میر وته ویلې کې جی جی دلته تحصیلونو کې دلته پورتا چیئرمین وی دلته بوله چیئرمین وی او صرف ډیویژنل هډ کوارټر کې شوې هغه ته بوله میر وی اچھا دا میر چې کوم نه دا په ډیویژنل هډ کوارټر کې وی یعنی دا زمو چې کوم ملاکن ډیویژن دی دا هډ کوارټر دی سواد او سواد چې کوم میر چې کوم وټا کې لیکن هغه ته میر ویل کې نو کوم چیئرمین نه نو تحصیل خاصم تحصیل با چیئرمین وی مخ کې په ملکن کې دا ناظم اعلی وو کنه ناظمان برایو دي شو هغه به ناظم اعلی جوړ کو نائب ناظمان برایو دي شو هغه به نائب ناظم اعلی جوړ کو نو وس په ملکن کې دوم د ک شانتي تحصیل چې کوم چیئرمین وتا سوای تحصیل میر د بار چې کوم امیدواران چې هغه کوم دغه شي کوم الیکټ شي نو ها الیکټ ممبرانو بیا راوځي کی ځان له میر جوړ کړي د دې طریقه دا نه دي ځل دغه د مخ کې بچون دا تا چې کوم دغه شان دي ناظمان یا کونسل برا جمع شو نه ای بزال له یو ناظم به جمع کو دغه منتخب کو دې ځل چې کم دې نو دا با ډایرکټ پولیس سټیشن نه بوټ اخلي چې چا اوټ زیات واشتو نو بعد چر دغه چرمې جوړي کی تحصیل کونسل اچھا لکه مطلب دا زمون د ډیسټریکټ چې کم تحصیل خواب دغه ناظم اعلی او وس باغه ډیسټریکټ چیئرمین ڈسٹرکٹ کنسپٹ ختم دی ڈسٹرکٹ ختم شو مطلب تحصیل شو تحصیل جگہ پر چیئرمین ہی اوکے تحصیل چیئرمین وہ غت ویلے کی کم میئر ٹکٹ پانی پاس شو
پاکستانی عدالت یا پاگل نہیں ڈکلیئر کرے او صدا سے کرمینل کیسونو کی آغا انوالو نہیں آغا کیس سپین نوی دا عدالت تسائیڈا یا بل مطلب دا شیسا دا عدالت تسائیڈا آغا پاگل یا سب مینٹلی دا غر نہیں اوکے سائید جی آغا کنٹسٹ کھولے شی سائید او دا کونسلر دا پارا کم چی بمونگا پخوا یا چیئرمین ہو دا تا یونین کونسل پس تا مانی دا آغا سر بتا سوی جی تقریبا 10 کسان باغا نامینیٹ کی دا الیکٹ کی دا نو اس پا کونسلر چی کم دے نو حقا با عمر بسوی یو داغا لکن کونسلر دا ویلج کونسل یا تحصیل کونسل ممبر ہر یو چیونا دی دا پار 21 سال عمر دے دا اینا ایبو ارس عمر چیونا آدھا کی دے شی دا الیکٹ کی دے شی لکن 21 سال کم از کم برا چی کم دے دا ایسا ایڈوکیشن تعلیمی جنرل کونسلر نا تعلیمی داغا نشتا دی ایڈوکیشن ایڈوکیشن نشتا دی نا دے بکار او دا دے با دا دے دا میر دا پار اس پرس کا پارٹی وی وہ خوچ میئر سیٹ جمع کئی مطلب نمیر دا پارا کم نامزدگی کے کاغذات نامزدگی کئی نو خوبا ہوئی لسا فیس ور کی اس پر اس کا آزاد امیدوار ہو یا کم جی کی فیس جمع کئی ہم بدل ترازی تو تحصیل کونسل دا پارا مختلف ریٹرننگ افیسران مقرر کی جی جی اگر صاحب الیکشن کمیشن سر بھی الیکشن کمیشن طرف نا نوٹیفائی شی بھی جی جی لکا دے مخ کے دا چکم فیز و فیز ون کے دا اسسٹنٹ کمیشنر آن دی جی جی یا دا ہیڈ ماسٹر دا ہائی سکولون والا یا دا چکم دی پرنسپل وغیرہ لکا نو آر یو ڈیپارٹمنٹ 17 ایڈ ابو ریٹرننگ افیسر منتخب کڑی بھی نو اگی بیا اگی سر نامینیشن جمع کئی واغا شاید فیس وار سر آر سر جمع کئی اچھا نتاوستا اسی دا غشتی ہیں دا سون فیس تی دا میر دا پارا دا میر دا پارا 50,000 دی جی جی او دا ویلیج کونسل کی ہر یو سٹ تا چی کنٹسٹ کئی نو آئی دا پارا 5,000 روپی دی ویلیج کونسل دا پارا ہر کو جنرل نو دری کی یود نو جوڑی کی وہ من نو 5,000 آر دا آل نا مکا ومن وہ کا کیسان وہ کا جنرل وہ کا یود تو دا ٹول دا پارا 5,000 چی کم دے 5,000 روپی حقا فی دا صحیح دا جی ڈاکومنٹس وغیرہ جمع کئی کنا چی لگا دا دوی دا پارا ہم سا دیسی شتے چی آیا دی کیسون نوی یا دیسی کیسون خواہ ہوتا اس تا باوی چی کیسون نی کیسون پیا خو یو کٹیگری تم نیشی دا کئی چی کم کیسون لگا دا دا گکڑی بھی کریمینل کیسونه چې داسې دغه 5 سال پیلا کا میجر دغه پینالټي ورته دغه شی وي دې پر لکه بنیادی شای چې کوم نه نامینیشن سره دی دغه جمع کوي دا ووټ سرټیفیکیټ وته وي جی جی ایکسترا کوم دغه کوي چې کوم دا دغه کې دا ووټ درج دی هغه زموږ الیکشن کمیشن دفتر نه ملاوي ها او سره خپل شناختی کارت وسره جمع کوي او داسې لکه دا یوټیلیټی بلونه داسې صدته اوټ سایډ نه خوني دي سر گورنمنٹ سے ڈیوس خود تھا پینڈنگ نہیں ہاں بس کلیئرنس سرٹیفیکیٹ ہے کلیئرنس تے بربدا او دا بس صرف یوت نہ جمع کے بلکہ دا بٹول دا بٹول ہر کیٹیگری تے لگا یہ اسل کبیا تا سل لگا دوبارہ ہوئے نو دا کم کس خلق چ بگور زمون کتن کی بدی کی بزیاد دا سوئچ اگا بخائش لری چ مونگا ودری دے یوت تے بہرل ہر سد کسان کو سر میر تا نو دا سو دا ٹول دا پارا بدا وی چی دی بس جمع کے پوٹو کا بھی وغیرہ تا سوئے دا کلیئرنس سرٹیفیکیٹ لگا یوٹیلیٹی دے کے بجلی گیس وغیرہ دا مختلف دا گورنمنٹ چکم دا غوی جی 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 گیس شو بجلی شو دا سے دا اوبو والے چکم دا نہری دا مغوی لگا دا سے دا عدت پینڈنگ پاتی نوی جی جی سڈیوس پ دا حکومت پ دمان دی نوی نو او کپر اس کوی نو بیا بس اگر ٹائم نو مخ مخ کلیئر جمع کیو بیا ای تا کلیئر دا غور کی دا ملاس بل ما جمع کڑی او اس پر اس پر اس کا یا کدا سے نوی سرٹیفیکیٹ ای طرف نو لو کی دا پس اس قسم دا گورنمنٹ دا غنیستا جی جی مکاجات نشتا بینک بینک نہ لون نہ دیشتے دا کلیئرنس ور کی بینک نے لون لوی اغستے او سڈیوس پسیدا ہر ادارے نہ مطلب گیس بجلی اوبا ہر قسم گورنمنٹ ادارے اندر میں سڈیوس یو خودی خپل شرائط خو چھ دور مدپا دور مدہ کے بلکہ تم تا پیمنٹ کی اودی کلکا یو خو ریگولر روان یا خو خبر نہ خو کہ دک سے گیپ را خو دغرا دغا د پر بیا نہ مسئلہ کی تو ایج کلا چھ یو افسر دے گورنمنٹ افسر ہر ریٹائرڈ هغه وسونه وخت هغه د پاره پکار دی چې هغه بیا داغه نه پس الیکشن ته ودرې دی نارمل مخته ته چې نارمل ریټایرمنت یې هغه شپږ میاشتې دی بل یاد دغه لپاره ودرې دی شي او کنه داسې سو کمپلسری وی یا نور داسې سو دغه باندې په تور سزا د سرویس نه لري کښې هغه لپاره 15 کاله انتظار وکړي چا لګوس پرسک د هغه وی د خپل دغه سره کلیش ازرال او هغه لري شو
استاد خبر جی سزا پتور باندې نو هغه بیا 15 کال انتظار کوي انتظار کوي اگر چی ریٹائر دی اگر چی دا محکمه سره دا غي تعلق نشته خو بیا هم 15 کال انتظار وکي انتظار وکي صحیح دی خلق دا یو افوا خور د چی ک پرس کا چا دون او ټو نو واغستان کړه دی نه کم واغسونه و جیل ته دی د دې سره حیثیت شته دی دا پر د جیل خبر خدا خو خیر غلطه خبره ده جی جی دی کی دا فیمیل ہر یو پولیس اسٹیشن کی فیمیل ٹرن آؤٹ 10% نہ کمی نو آگا پولیس اسٹیشن باندھی پہا ولیج کوسل باندھی دوبارہ الیکشن کی نو دی دا پارا دا رتلو کے الیکشن چھ دین خاص کر دا ہر یو پارٹی کینڈیڈیٹ تھا دا ہر یو دغتا چھ پہا ہر یو پولیس اسٹیشن باندھ لے کچھ کمبائنڈ بھی پائی باندھی 10% دا فیمیل آخو بزلڈ آخو بخا مخاد دا کی وہ چھ کلا کمبائنڈ بھی نو آگی باندھی 10% دا فیمیل پولیس اسٹیشن دا خا مخا پکار دے ضروری چھ دا نین دوبارہ الیکشن کی ہا او دا کم چھ دغه دے چھ کسڑی ک یو ووٹ واغس او ک دوی واغس دا غدا خپل لگا بچا میجارٹی مسغا پاس کیږي چا دانش ته چا کم ووٹ واسه جیل ته بس یو جات روز تنو دا غتا بس خاص سپیشل سیٹ ورګی دا خبره نشته کینڈیڈیٹس کم تحصیل نودری کی دا ووٹ په تحصیل کې خامخا پکار دی جی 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 کم ولیج کونسل نودری کی پاغا ولیج کونسل کے پہاڑی او بلاک چوی پائی کے داغو اندراج خامخا پکار دی داغا پروپوزل تجویز کرندہ تایید کرندہ کنی نو داغا نامینیشن میں ریجیکٹ کی گی کوشش تو کی ریجیکٹ کی گی اچھا لگا مطلب دا چوز پرس کا پیو تحصیل کی سڑی دی لگا مو اکثر دا سکی مو اسی کو پیو جے گی او داغا بل ولیج کونسل کی نو داغا دلتا داغا نامینیشن ریجیکٹ کی گی پاغا ولیج کونسل کی اگر نشی کنٹیسٹ کرے تا سوچ داغا پدی ولیج کونسل کی او اغا پدغا کی ہم نشی د برس کو زمون د ملاکن ڈویژن شو داغا ہیڈ کوارٹر دے سواد ما ہرتو چ تحصیل تو ادری کی تحصیل کی ہر جگہ چ تحصیل کی دد اٹھی ہا ہا ولیج کونسل خبر کو ولیج کو ولیج ولیج کو داغا پر کنسٹیچوئنسی ثابت تحصیل دے در پر کنسٹیچوئنسی مکمل وی سی دا ولیج کونسل پدی کے دوڑ خا مخا پکاری کنی نو دے بیا کے تحصیل مسئلہ نہ کے ولیج کونسل کی ولیج کونسل خا مخا تحصیل مسئلہ کی چیو تحصیل والے بل تحصیل کی دا ووٹ تے اودی نہ کنٹسٹ کئی نو دینم دے بیا مقام خبر دا در پر کنسٹیچوئنسی مکمل تحصیل دے جی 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 کدی تحصیل نہ بل تحصیل کی لو اللہ کدا بڑخیلے دا ووٹ پر درگئی کی دے نو دے دل تن نہیں کنٹسٹ کو بالکل صحیح شو جی ډیر مننه سر تاسو موږ ته ټایم را کو دیو جهان مننه ګرانو کتون کو زمو سر موجود و امزالی سی ډیسټریکټ الیکشن کمشنر او تاسو چې سونه هم زمو ته کم کوشچن راغلی وي تاسو د طرف هغه موږ دوی تر مخه کې خو دوی ډیر تفصیلی هغه باندې بحث کو خو بیا هم ک تاسو ته سهم کوشچن وي د الیکشن روان الیکشن په حواله سره کم کسان چې هم امیدواران وي او هغه ته سهم پرابلم وي نو زمونږه ویډیو نه لاندې په کمنټ کې خپل رائے ضرور ورکړئ که څه هم کوشچن په کمنټ کې پریږدئ ان شاء الله دا هغه به تاسو ته بھرپور جواب ورکو تر بل ویډیو پورې خپل کوربر واچاله اجازه ورکړئ د الله په امان.